بچی را پاس کنه دختر غمونزم د نو درې دو شابه کنه وخت دی یا الله خیر دا مون جو درې دو موري الا موري دختر مون سوالار دی نواب صاحب ستا په تیارې کې خو ډیر ټیم لګي هر اختر ستا دا حالی ته خو نواب می کنه ها خو ټیک ده موري خو حسین لالا می چرته دی چې مونږ له یو ځای لاړ شو سستا دمو په شان دی مبارک شه راغشان ډېری ګډه دا چې چلو کا چوترا باندې تختر د سحر چوس کوا خپل خو ما په دې جمعه موږ د ما خیال دا غوښ بر جمعه ته تلې او در کوا کنه شابا اوس باغ دی او نه په منډر روان شابا حسانی ګل الله په خیر اختر دې مبارک شه اختر دې مبارک شه دې مبارک شه اختر اسنه خیر دې شکر دې او جوړه په خیر اختر دې مبارک شه سانی ګل الله دې ګل په خیر اختر دې مبارک شه نه نه پام کو پام اول مبارکي به زره خپل لالا سره کوم بیا به ګورو تخت دې په امان ډېر مې دې خپل لالا باندې نه او یا الی د دې مینا ته فاکم دا شان ساتي او سانی ګل الله الله دې دې ورو ولي کایم ساتي اخترا ته خو خپل کور ته مبارک لري نه دې دوی کر وځي فیم د باندې سانی ګل لالا چې پیژنې مې نو تنګول سره کې لارم دننه یاره مور دې با ټول اختر کار وکړي یا زویا مو سمو ته خو بي داسې کله باران او کله شینا لالا لالا دې لالا اختر دې مبارک شه مبارک شه حسین لالا دی نو پیل مبارکی می زکا غصر او کار خوشحال ہوتے زما بچو او ولیزی دی سنی مسو وستا دی مختر مبارک شی تو خو زمان نیای نیا ایلی مبارکا اسی لالا نن تاسو دوانا رونو چی سوک پیو شانتی جامو بینی کنا نو سم بدن نسو دی وانن روز دست و باولو نا دا پخلا کولو دا یه بچیا تاسو دواړه کینه چیرس کې زو مریم باندې د ماما کړه لاشو تاسو نابیان مله د اختر برخه ورو مورې که خوخه دی وی نو زبم نه سره لاشم غلې شټه پوسا دا واده نه مخې څو خپل څخه غنه کړې دي په شرمونو شرمې شرمې دی لیا لا خو ه و په ما بد ماشي مګه ولا لا زتا خپي جنم کستا وس کې وې کنا نو مانه په مخ کې تلې وې غلې شا بل کومار په ما باندې کې والله چې پرشتي اټه پوسی شو دورې کړای جو تا لاخو
ما ما ته پته ده چې ګل ستا د زړه نه خوښ دی خو څوک وو دا ټول د نصیبونو خبرې دي بس الله دې نصیب ښه کا خورې الله دې نصیب ښه کا چرتا وعلیکم السلام اختر بچیا سنگ ہے او وغ جعفر لالا دی سنگ دی نخکاری خورے دا جعفر او دا دلاور دا تلو راترو اس پتہ نہ لگی دا خپلی مرضی مالکان دی او ما ته خدا درې ورې رونه د خپل اولاد په شان ښکاری ته ټیک ویل اله تا دې درې واړو سره ډیره زیاته خواري کړې ده په خپل کور کې دی لکه د خپل بچو په شان تیر روي کړې دي د جعفر او د دلاور نه خو نه ما خبر خو د اختر بچي د ډیر شریف حالت دي اورې دا زه مونږه ودونه جوشي بیا په د اختر د رښتې لپاره ستا کار درځم او د مریم دې شپه بده نه غواړم ولی نه ولی ضرورت چې څنګه ستاسو وخی اختر دې مبارک شه ستاسو دې مبارک شه خور کدې کړم ولی بس مې غار کګي نه پدې نه رسم د سوال خور دې او هو که زما خپل د سواد غر دی دا ستا خلم سم کین چی دا او د اختر دی خولي ورسته ګوره او ستا بکواس ته ګوره نه نه پدې خولي رس سو کین سان له دومره تکلیف ور کوي کم چې دا مال را کو یار خو نو په مینا کې خو خلق د بل نه ځان قرباني او یو تی چې د خپل تکلیف نشي زغملې دا خو مې لامور وای چې نیټې له ورزمو واده در لکو نه ته خو خدي نه نو مکه ورا سره واده ستاسو د مجر ورګ زوم نه فرق دی هغه سم نه شریف او مینانا کې انسان دی او ته زسو وای وای شابا غلی کې نه مړی د خپل خور پاتې مینا دی او شر میگا ا سمره خوش اخلاق نه او ته زسو وای شابا زسو وا غلی کې نه مړی خو خیال له اشاره کا پیوی او پاتې شو زما د لالا شرافت نو هغه ما ته پته ده چې سمره شریف سړی دی اشتیاق دی سری و نما
تعریف دې ځکه کوم چې مور راله واده کوي که خیر نیټې له در روانه ده. ولې ولې ما کې څه چل دی؟ ولې ما کې سادګي دي او که بل څوک دې خوښ کړی دی؟ څوک دی؟ هغه وګوره. سراشی نوم یې د لیلا مجنون نه براشی ګرانه که هر څومره د غلوبا د زړګي دا ګرانه که هر څومره د غلوبا د زړګي دا مینه خو جانانه زندګي دا مینه زندګي دا مینه خو جانانه زندګي دا مینه زندګي دا مینا خو رڼا دا مینا ژوند مینا مستی دا
مینا زندگی دا مینا خو جانانا زندگی دا مینا زندگی دا داسی طرف داری که دگه جناستا سکه خوری چافرا خب حیائی ذات که دلتا نلار شا کنی تبا دا ایر کم چه تا زما دما ماروارے زدلتا نا سمو سینا سم خدا یو خبر یاد ساتا چی تا دل سکر نشتنگار با در آغا پوری زمان با وگونو کیوی در سو پوری چی مستا دا کورا انگار نیجور کرے انگار روشا زمان ستاسو دیر زیادہ مننا چی تاسو زمان عزت بچ کو اخو ٹک دا دارا تو ہے چی تا ایسو ویم درتا جی ویم درتا تاسو رازے دا زمان رور دی او دیر وقت نا پالے جوالے دی دادا دا پارز اسکول کی استاز ایم کو جعفر سرستا اس سے دشمنی دا جعفر دا دیر وقت نا زمان پا عزت پسی لگا دا سوری لگی دلی دی او نن می ډیر بی عزت کو صفا انکار می ورته کو چې زه یو مجبور جنې او زمانه واوړه تستا نور هیڅوک نشتا نه زما په دې دنیا کې هیڅوک هم نشتا نه مور نه خور نه مشرور بس هم دې مریض رور د پاره شپې سبا کوم او چې زما سومره وس کی خپل رور د پاره وکم اورے سنگ صاف ہو گئی زمانوں کو زما پکور کے ساتھ مانت تے تورا اللہ دی عزت کا جس تے بینا والا کلا لالا تو ماتے تے پارا بدارا روان لسن تاریخ سن گئی اورے بالکل ٹھیک تے جو تے تیار ہیں تورے مبارک تے شاہ خوشحال شی بچی ستا سو دی مبارک شی دنه ماته زما یو ضروري خبره ده او تا ته خفه دره زما نه رینا اولاد نشته دقه بولونه می دي او ما خپل ټول جایداد د دې جن کو په نوم کړی ده را جایداد کا غزونه به یو کال پس ز تا ته ورکو ضرور زمو ستا جایداد نه ستا لونه پکار دي زما جایداد خو زما لونه دي السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام انا کین بخیر علی سویا خیر بخیر ادورا رچ ترا نے بچیا ما دل لسم تاریخ دا ودن ایٹا ور کلا ستا سنگ خو خرا بس کاکا جی کتا سو پیسہ لو نہ سب کے سوی لے او بس تا سو پیسہ لا زما پیسہ لا
کوم او تا غیرت زه تا ته رانږدې کوم خو یریږم چېرته څوک دې رانه جدا نه کړي یریږمه سنم مونږ هیڅوک نشي تا کولی ځکه چې ستا په سا کې زما سا ده دومره مینه راسره مه کوه هسې نه ستا په جدایې زما نه سا اوځي د مایوسۍ خبرې مه کوه سنم تما استاد جون لار ودا او زه به تاله دومره خوشحالی درکم دومره خوشحالی درکم چې ستا د زړه ټول غمونه بهېږي نور بتی اغواڑی یہ رو اللہ ٹھیک دی ہوئی چھ سمر پیسے دی غواڑا آگ عمر را کئی زبردست سڑے دے انکار را تا بالکل نہ کئی رشتیا خبر دا خپل تر باندې گرانی لگا دا خپل بچو غوندہ کی دی ساتی ٹھیک خبر دے اگڑا نسار خانا خو جیسے زمان پا کارو آگے را نکڑا کماری خپل لور نن را کڑے وکا نا دا خو په ټول جیداد تا اوس زما قبضه وه لاس تلی راغلی نه دی خپل کوشش جاری ساته خبره دې په ګل بدله سنګینیا خو زه داسې په آرام اوس چرته کېږم تر مې ټول جیداد د دواړو لوڼو په نامه کړی دی داسې په اسانه به رانه څنګه بل ډولۍ کې کینی او نه به رانه دا جیداد بل خوا وړي زمان هم جعفری دی جعفری تماشه کوئ چې مخکې کیږي سر که څنګه ملنګیا رښتیا دې وویل یو زه تشپاڼه یم او یو زما رونه تشپاڼې نه ما ستوره وکړه او نه زما رونه ستوره وکړه لالا کشران مشرانو ته ګوري په خپله دې م سو نه کړه د تره لوڼه مو بل کره روانې دي یوه خو به دې ماله غوستې وی که نه های های چې خواري هغه په هندوستان هم خواري اوس تا قلار کما او که خپلې اوښکې وچې کړم وایا کنه کشرا دا سفر یاد راوړې دی وایا لالا د حسین لالا خور زما فخه ده زه یې سره واده کول غواړم او دا غیر رشته ما نه وغواړې وکینه مړه موږ بره دا لوتو کوشش کوو او ته ځان ته ځمکه را غورځې هغه خواره غریبه ده دا هغې نه څه غواړې او بیا هغه خو د حسین دلې خپله خور هم نه ده لالا که هر رنګ یې زه به هغې سره واده کوم که چېرې زما هغې سره واده ونه شو نو ګورې بیا به زما نه ګیلې نه کوې او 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 وکړه د هغې سره واده بالکل یې ورسره وکړه بیا دواړه په غاړه کې کچکول واچوئ او په بازار کې ګرځئ او چېرته خیر غواړئ نه د هغې په نامه دې څه نه څه نغدې نه کور نه جایداد یاره اوکی دلته دم او قدم دواړه په حساب دي زمونږ خوار یو او څه هغه غریبه خواره ده وځه مړه خپل کار کوه ځه ورک شه شابه وځه
نظر مشی زدیر خوش قسمت ایما چه اللہ ستاغن تی حسن دارا او وفادارا تجن مر گری راکا نن زم دیر خوش آلیم چه ارمان می پرشو تزماشو زپر نم ستاون او سبابم ستاین زکا چه زمونگ زرن صادق تی زکا نن دوارا تیو بلشو اللہ ری زمونگ دا منی دا نوی کور بدان ساتی چه ستا اخلاق او زمان اخلاص پا یو لاروی نمون دوارا با دا جون پا هر از میخ که بالایو خو بس کوشش کوا چه زمان مور او زمان رور خفگان لور نکی او بیا تا تا دام پا تا دا چه زمان خور ما تا یتیم یزیر پا دشوی دا اغا زمان خپل خور خو ندا خو ما تا دا سکه خور نم گراند دا دا غی خیال با گوره ما نزیاد ساتی زبا تا تا شکیت موقع ندر کن زما تانم دومی دو السلام علیکم علیکم السلام ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو خو واده سره ډیره بدل شوی او ته سره ډیره شرمېږي نه لاس لري کمړه تا بیا بدماشي شروع کا تر اوسه خو ته شرمې دي او اوس جاړې جاړم نه په موبایل کې مې شاید خان ډرامه کتا کون زما دوزخ شو اے ډېر ښکلی اکټر دی او ډېر مې خوښ دی ها اغه دی خوخت او زه دی بدشم تلک ما ته په غور ګورا په ما په شاهد خان کې هیڅ فرق نشتا ها ولې فرق نشتا شاهد خان د ټولو پښتنو خوخت دی او ټولو پیژن یو تا صرف زه پیژن بس ټیک دا ته د شاهد خان را می ګورا او زه در نه لاړم اے کینا ته خو ما ته د ټولو دنیا نگرانی زکا چی تا زمان جانی او زه خدا غوارم چی تا زمان بغیر حسو کنه پیجن زکا چی تا زمانی شکر دی چی ستا خلینه می دمینی خبری واره دی زمان خو بلکل یکین نکیگی ها؟ یکین دی نکیگی؟ اوز با یکین درشی دغه رنگی خان دا خان دا پا خنده که دیر خخ کاری ای او پا غوصه که بلکل بد اخکاری رشتیا؟ آو غنم رنگی جی نئی دسرت ما سر مر چکا زرت ما سر مر چکا گل رنگی جی نئی دسرت ما سر مر چکا زرت ما سر مر چکا غنم رنگی جی نئی دسرت ما سر مر چکا زرت ما سر مر چکا می
خوشحال کا ہے پسڑ کر سما خوشحال کا گل پسیالوں کی مسیال کا کھلو کھلو سرگو کی دمنی شار کا گل رنگی جنے گل رنگی جنے غنم رنگی جی نہیں دس رت ماں سارا مر چکا زرت ماں سارا مر چکا غنم رنگی جی نہیں دس رت ماں سارا مر چکا زرت ماں سارا مر چکا غنم رنگی جی نہیں دس رت ماں سارا مر چکا زرت ماں سارا مر چکا گل رنگی جی نے دس رت ماں سارا مر چکا زرت ماں سارا مر چکا غنم رنگی جی نہیں دس رت ماں سارا مر چکا زرت ماں سارا جعفر یار دیر دربان نے خپش ہوں شیتر لڑ درنا اسے انڈولے کی اوڑا بس یار خبر ڈیر دشرم دا جعفر پختون خپل غیرت دپارا ہر سپ دو لگئی السلام علیکم موری وعلیکم السلام رازے رازے سما بچو موری سما بچو تاسو تا خو زہر وقت دزڑنا دوا کو او دوا دپا سہر تا سو کوڑتا را لے زمون پا زمانہ کی خوبا زلمی پورا ہفتہ پس کوڑتا را تو او وقت من پا زور را وستو موری لالا را تویل کوڑتا زو بلے شا شودا زخوش درکی میل بنو سر ناستم خود تا را تویش مور سوال جواب کرے دے اس ماں بدنا میلا کے
لالا ما دې تکلې ویلې چې مور سوال جواب کړي دې بس بس جګړې مکاوي تاسو دوه ما ته ډېر خمالو بیا صبر دنه نکیدو دا بیا نو دې دن لرالې نورې باندې ما ته مکاوي وو دې ته کنه پدام چې خوشو ته دا خو السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر علی روره السلام علیکم ماما جی رورا بخیر علی تم مشرانو متل لے کہ سلاڑ گواٹیلا او زراغم پراٹیلا ملنگیا مطلب دس دے مطلب ادا دے چھ وقت پک تیر شو او جعفر اس سیکشن وان غستو وقل جی چرتا ختمی گی او مال دنا او مال دنا دا جعفر خان اقل کی گی اوز باز اخبال ڈراما شورو کو زکا چی دیر خوش آلے اوپڑی بس دقی نصیب شا بس نو ارادہ دیسا دا ارادہ میں دیر خطرناک آگا ایرا خطرناک زکا چه زمان ایس ندی ایس ابنا او دے خطرناک ایرا دی دپارا با زی یو لوگ گاڑے استعمال او داغ لوگ گاڑی مندے گول السلام علیکم اور دا ظالم لورے سم وجل کے چرتا ہڈا ٹیک را باندھ را نشی او گورا کنا دندا سا می زر ل راوڑے دا دندا سا او گورے چاتا ہلو نوے بشر نو نو من شر می آو کنا ولی لالا دا دندا سا تمرا گرانا چڑھتا دیر خیارانو دیر خا ظالم چرستی دام دا کم زین را اوڑی دی بس تیر سخم کے یار بس کا کنا بولا گوا دام خدا نے ایک بخت تھا وعدے سو کو چا
چې موږ د ګورې سب زیرو کړو خا زما خیال دی تر لور مې در باندې ډېره زوره وره ده سمې را کرکړی خا داسې هېڅ خبره نشته آشنا او بیا تا ته ښه پته ده چې زه صرف د خپل مشر رور منم د بل چا نه دا خو دې له واده تازه دی آشنا لږ وخت پس پدنه خپل رور میر شي رښتیا دی ویل آشنا نن سبا د ښځو ډېر لوی پاور وي داسې اوتې پوتې وي ګله دا والا یو ډک سره ګټ ګله ډېر مسکا نوی نوی چرسی څه چل در باندې ونه شي وایي څه چل لا باندې نه کېږي دونه کمزورې مې مه ګڼئ آخر روړ د چایم د حسین بېشکه چې د حسین ورور یې حسین ډېر ښه سړی دی خو زمانه ډېره خرابه ده جعفر خانه تا ته ښه پته ده چې زه د رور باره کې هېڅ اورېدل نه غواړم اوس د ښځه کور ته رانه سبا به دې بچي راشي لږ د خپل ځان سوچ هم کوه یوازې رور ته دې مه ګوره ستا مرضي وروره موږ خو درته د لارې خبره وکړه اوس به هغې عمل کول یا عمل نه کول دا ستا کار دی السلام علیکم لالا وعلیکم السلام بخیر د نواب صاحب بچیا ولې طبیعت کې خراب دی سو اصل په سر مې درد دی تکینا زه نو کین اورم چې ته لالا یو زی اوپرې زه روټای موټای نفرم ولې څه چل لیچې کرو ته نفرې پوزل باس را سره مکو ترته مې چې روټای نفرم دا پتا څه چلو شو څه غلطه خبره خو درته ونه کا چې سترګې پیرا باسي لالا خی وری دو چې طبیعت می خنه دی او بیس کول د دې په زول ادب دی او خدای سما دې په توبو توبه ګړب چکو لگا یا شنا خدای چې په کور کې دې لگا غوسه وکړه سړیرا ډیرانتیا خبره ده نو اسې ډیرانتیا خبره ده ولی زه سړې نه يم غوسه به نه کوم څو مطلب دا دی چې ضرور په مخ کې خو ته سرم نشو چتولې غوسه خو لالوی خبره ده ډیر قدر می د خلکو چې زما څوک بی عزتی کوي جواب به مل بی عزتی کې ورکو عائشہ بسی اس دی لے دنر تو خبر اوکڑا تکڑا شا او دے ٹول دنیا تو خایا چتا یو نر پختونی نر پختون
چې ما سره باس مکوا دا سپیره خله دې بند ساته دا خله به هله بندېږي تر څو چې تا نشې ته ماشوم شراب نه پرېږي زه هېڅکله نشه نشم پرېښوستې او که زما په شان نشې سره دې ژوند نه تېرېږي نو ته دلته نه تلی شي او که بیا دې ما سره باس وکړو نو په دې ځای به طلاق درکړم ګډبره ورشا او زما هیچ چاته ضرورت نشته چې ستا چاته ضرورت نشته کنه
نه زم دنه لاړم نه اوسه دلته ولې می ساره څه چل دی ټیک ده نادی چې ته څه وې هماغه شان به کوم ور به شم او پخلا به کوم خو یې ته رانه چلته مزه رښتیا وې بانو لا پیزڑو نسر لمبکو زڑو نسر لمبکو چرا کی بانو لا پیزڑو نسر لمبکو زڑو نسر لمبکو داسی او بل وی دن بوکو داسی او بل وی دن بوکو داسی او بل وی دن بوکو سیو بل دی دن بو کو چی ټول جهان جانت حیران گت پغل کو بغاوت کوما دا خپل مینا با دنیا تا اس کا رکھو دنیا تا اس کا رکھو دا خپل مینا با دنیا تا اس کا رکھو دنیا تا اس کا رکھو داسیو بل دی دن بو کو داسیو بل دی دن بو کو داسیو بل دی دن بو کو داسیو بل دی دن بو کو
شو جدا فریدا را غم سملی نشو د محبت رڼا په خواته پرکو داسیو بل دی دن بوکو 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 گورو سینا زد مکوا اغستا کشر روڑ دی جذباتی دی کشرانو دا جذبات کو فساد چھوڑی اگئی تا پتہ نہ لگی چ مشران دا پار سسکئی او کشرانو صرف شر جوڑی تو خو شر نہ غواڑی کنا سو خو شر نہ غواڑم خو گلم پکارو چ تا خوز لے نازو آرو لے زہر دی اس پستو مانوی زور شکور تیرا والا جعفر خان تاج سویلیو او مغمو کا ستا پا وینا باندیم دا حسین رور گلوویشتو اوس وایا چه سو کم دی اوس دا سو گئی چه گل اسپتال تا ورسا او پا دور کلی که دا خبر خورا کئی چه گل خبر رو حسین بیشتی تسمیه ها کرد حسین ورشه چه سستاو کمی چه جعفر سوی جعفر دا وی چه گل اسپتال تا ورسا وی او پټول کلی کې دا خبره خوره کوي چې دا خپل ورور حسین وشته دی بیا راځي اورې جاړه مان لا به خیر کی لالو کپ ګل څه چلو یو نو سم ژوندې پاتې شو هاي هاي ډېر د شرم او د افسوس خبره ده چې یو مشر ورور راپاسي او په کشر ورور باندې ډز وکړي ډاکټر صاحب خیر خو به شي که نه بالکل خیر دی ستاسو د مریض اپریشن کامیاب شو الله ولې نوې ژوند ورکړي تاسو مریض پوش کې راغلي دي تاسو ورسره لږ ساعت لپاره ملاوې دي هم دلته اترے گا ته په کومو سترګو خپل رول نه ورځي ها زه ګل لیدل غواړم جعفرا ځکه چې هغه زما رور دی رور؟ ته داغه رور نه داغه دشمن نه دشمن و ظالما ستا دا لاس نه رپېدا چې تا په ماشوم باندې ډس کاوه تا زما نه دې کړې تا په ول نه پوي گئی ګل زما رور دی هغه زما د اولاد په شان دی تا په ما باندې الزام ولې نه کوي ولې په ما الزام نه کوي دا دروغ نه حقیقت دی حقیقت او دا حقیقت د کلی خلکو په خپل سترګو لیدلې خیر به دې دی کی چې ته دلته نه واپس راځې ته څوک چې ما واپس کېږي ما د خپل رو نه هیڅوک دشمنی کوله هیڅوک دشمنی کوله حسین لالا ਤੇ ਬਿਨਾਂ ਤੂੰ ਜੋ ਜੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੂੰ
می وره واخلی علامه چه ظالم دی نکردو نکردو تو گورم پزر ملا زائگی خدا پزر ملا زائگی خدا دمر ظلمون کافران کافران کبینا ماما جی دو وجود زخمونه خوبه می خشی خو کم زخمونه چیزا ما پس ربانی لگی دلی دی نو آغا زخمونه بچریم خنشی گورا تا وقت دی خبرو نده دو حسین چه سوسو اغیه وکو گولا اوه تا خوده شکرو باسا چه نوی جون دیدر لدر کم خوده خود جون راکو چاچی زما د ژوند سر لوبیو کی نو هغه نه بز یو زل ضرور دا تپوس کوم چی ولی اخر ولی دا د ولی جواب ز تعال نشم در کوله زکا چې ما پتا تا نه دې کړي لو زو چکا ل فکر او کا فکر ما سوچ هم کړي دې او ما فکر هم کړي دې خدا هر ستا څخه وکړو چی تمن دا دی کورا ویستن غاری او با دی کور باری قبضه کول غاری دا بی غیرتا ای خبری با نکی با دی خبرو دا ما دا کور نانگار مجوڑاوا مجوڑاوا انگار و ظالما با دی کور چی سمرا حق زما دے نو دمرا پرستان دے او بیا تاثرہ دا دی خبری ستا چھتے پتے کور باندے کب تک کول باڑا ما سسبت دیتا سرا سبت شتا سبت شتا کانا حسین سیر او سبت تا دے چھتا دوے مادک کڑے دے او تا کور سر دشمنی زکر شروع کنا تخ پر دوی مې مزازه یک ور تر اوستو د بارا خپل لار اواره دروغ دي دا تا دروغ دي دا اختیا دي چتا اصل نہ خطا نشتا او تک مصل نہ وفا نشتا تا ما تا کنزل خو کولشی خو حقیقت نشی بدلولی تا ما سر نکاح کڑی دا زستا قانونی خزم دی گور کی بمال اپل زیر آکے زمان حق بمال راکے اوس وای حسینا چې د سیر سو پخیږي دا ثبوت غوښته او ثبوت دغه دی حاضر دی او باقي فیصله د ګل لاس کې ده زما فیصله دا ده چې دا کور به خرڅو او د دې قیمت به تقسیمو خبردار که د خرڅ نامه دې پخله واغوښته زما جنت دے جنت زما دا پلار نکاہ ڈکی دی او زمڑ کے دے خوشم وہ دا پلار نکاہ ڈکی نشم خرسو لے نشم خرسو لے چی نشی خرسو لے بیا دا کور پریدا او زدل تنا
زی چیزو او دی گور تا با حالا رازو چی دا گور دی من تا خالی دی رازا نزویا نزویا دا سیار یار نبیاخ یم یو بت گوری شل خگڑے خگڑے روینا دیر بد کے نظر اکڑو چھینا زبتا چری معاف نہ کم چری بدی معاف نہ کم بابا بابا زبم تاسو سری زم زدی بی وفا سری پدی کور کے یو منٹ ہم نہ تیرو رازا بچے رازا دی کور کدی یو منٹ نہ پرے دم زما زخمون زخمون بس جوڑ شی دبلتن پچھڑو غسیم کا غسیم مڑ بشم لالا رشتیا وایا زما په خور سچل شوی دی سچل شوی دی زما په خور زړه را خو سره دا خبر کوم چې تاسو د مریض بلډ کینسر دی او مریض اخري سپیچ کې دی ځکه چې تاسو د خپل مریض علاج په وخت نه دی کړی اوس تاسو مریض ته د دوا سره د دوا هم ضرورت دی ته تاسو سمې سندې کوم دا جاری ساتي عمر میں ٹولا غم کے تیر شو عمر میں ٹولا غم کے تیر شو خاوند خدا خوشحالی خوشحالی بچرتے وینا سنم جان وا تا چنن کم کارو کو کنا آخا کار مان شو کولے بلکہ غشے دے بالکل پنا خبان دی صحیح اشتلے کتا ہر سو وے خطا نن سے ڈیر گنا انگارا کم کچرے تا مان تے ما ضرور تے وشتو دم کی نہ راکڑے کرے نو ما بدا سی کار چرم نہ کرے چرم نہ سونم جان کار خوب تو مگا کے سچی در تو زوی گنے دا فالی جو حلی روڑ دینا دے دا با بیا رپی گی نا یخی گی با ما
مڑکیگی با خغیگی با تقسیمو چی نشی خرسولی بیا دا کور پریدا او زدل تنا زدی بی وفا سر پدی کور کی یو منٹم نتیرو جاڑا مخور جاڑا ما بخ بلم ہمت کوا اخ پر لال لال دم ہمت ور کوا اس زمون کا ہم تاکور دے او انشاءاللہ یا رس بمون گخ پلی مر ور خوش آلائے پخلا کو لالا بخ پلی قسمت اوستا پشرافت جاڑم اللہ مالا آغا مرس پغاڑا کو چی انجامی صرف مرگ دے او آغا بے قدرو خپلے بھاغی جینا آغا مالی آرویستو چی کم مالیات آغی گلو نلا خائص ور گولو بس خوری دغا دنیا دا او دغا رواجو ندی او بیا رواجو با شگو پا بندونو نی ساری گی بس خوری تخبر زن خوشحال ساتا اللہ باہر سے ٹکی اللہ باہر سے ٹکی کسنگا مورے مورے Oh,
دومره دومره پمارغل چی د ژوند په خوشاله ستو مان کړم خراب دی او ګور کنه مورې
وی دس پر یخا ہوا وی تبور احساس نوشی چکل تبور ستر کی پٹشی زبا مور کو زبا چنتو زبا چنتو زبا اسرم تشی تشی لو یا خدایا رات ترا پیخی اندیخنی دی سبکڑما غمون دمرا دمرا پمارا غل چیئے دجوند پا خوشا لوستو ما نکڑما واپس لاڑشا حسین لالا معاف کا نا چرم نا اگر دا معاف کی دل قابل نہ دی گورا خوری محرم دی دنیا نہ لاڑا حسین لالا ڈیر یوازی پاتی شو ولی یوازی پاتی شو اگر بلا خزشتا کنا پا ما سکی گورا خوری ما خود دل مشورہ در کا نا تاخترش پدا او پدیش پا خلک دا ضرور نا خبگانو نا اوباسی Thank you.
زکه چې زه د ټول عمر د عشق په اور کې سیزلیم. نور انتظار نشم کولی. نن مې د زړه زنځیرونه مات شول. ته انسان نه، شیطان شیطان. زه انسان نه، شیطان یم، شیطان. ځکه چې ستا د پاره ما د دوسیانو د ګل په منځ کې بلتون راوست. ما په ګل داسو کاو انسان مې اوسه لګاو. ایو پردای چې نه په پیسې سره دوه سیټ خزه جوړ کړل. او ته مې ته خفقلې دا ټول ډرامه ما سره فوسه دا او ستاسو چې دا د خپل ورو ته بار وکړه. زما ستاسو چې دا پکار زما ته پکار پدې تمه والے بنیش لیونه خو څه اسمې خو هي فاطمه نن به زه خپل لیونه ته خیر څه خپل لیونه ته بدرته خیر. نو بل وی غنلې او ته خا مار وخته خامار خو زه يم. الله خیر کی ګوري زس چل کوما زس چل کوما. لالا نن می بیا مور پلار ډیر یاد دي دا سیرا تخکاری چې هغه ما تا وځو نه کوي پته وي مریم بچی راشه مولا راشه سمونګه کې کی نه راشه مریم نه هغه ګوره لالا هغه ګوره لالا اوګور اواز کیه راشه نا خور نا ستا برو پلار خوزیما اے خورې ما سره غره بي وفایو نکي خپل لاله بي وفا دنیا تک پرې واد پې نه دي
یو هات پرې نه دی لالا ته زما د لاس ډېر کړې دی ډېر ستړی شوې بیا به نه کړېږي کده مرګي په خو بوته شو بیا به یې لږ په کلار شي لالا په ما یو احسان وکړه په ما واجی کړه وزه چې دا به ټولو یو اخیری دیدن وکم که بیا مړم شم خیر دی بوزم دې بچی بوزم دې زبرستا د پارا خپل خیرت پرېږدم راځه راځه انگار نہ جوڑائی
سره فائدہ نشتا پتا خو می ځان قربان کو کنا ډیر خفا دی نور می دل تزړه نه لګي زدا هر څه په اکدم اوا میشته پار کراچه ته در روانم سکا چې دل ته زما هیڅو پاتې نشو یار هیڅو پاتې سی خبرې مکول اعلی چستا هیڅوک نشتا نن کمې مور او خور نشتا نستا ګل خوشتا کنه او ستا ګل بتا یوازې چریم پری نه دی چریم پری نه دی لالا تا خو د دنیا ته ستور دی چې کشران غلطی کوي او مشرانې معاف کوي زکه خو خوده مشرانو له لوی سينور کړی دا لالا بل رور سینے ترا چوخ کا سکا چتا دم سکھ بات نشو لالا دیر خبر خو ناراضی خستا گل نہ چکمی غلطیاں نی شوی نو دا غی در نہ معافی غواڑم خپل سینے تے میرا جوخ کا لالا
او د خور او د مور برخه کې مې معاف کړه لالا. راځه چې زو خپل کور ته لالا، راځه چې زو کم کور ته. هاي کور ته کم کې چې زما کور نشته. هاي کور ته کم کور کې چې زما جنت نشته، زما مور نشته. زبا هغه کور ته څنګه ځم، څنګه ځم. هاي قرآن دوارا د دې دنیا نه بینوا لاړه، او زه دل ته یوازې پرېښودم. او هغې هغې فاطمې ته وګوره، هغې بې وفا ته وګوره چې تر ننه زما تپوس نه کو. حسینا، می بابی تراشا کنا لالا تمی وای چې مونږ معاف کی. بس دې کنه لالا، را په خلا شي. موږ ټول تا ته مینت کوو. ساری درد کو لالا، موږ نور مکړوا. بس لالا، اوس خو معاف کا کنه. ورتازو